دیارلسمه علامه پیغمبر علیه صلوات و سلام دا بیان کړی ده د پیتنیغي چې واتخذت القیان په معاشره کې چې کومې زنانې اتڼونه کوي، چې کومې زنانې ناچ کوي، او چې کومې زنانې ګانې او بجانې وایي، او چې کومې بې حیا زنانې دي پر هغې باندې محفلونه جوړیږي، د خلکو به د دې زنانو سره تعلق زیات سي، هغې زنانې به په معاشره کې پیدا سي، د هغې زنانو دپاره به په معاشره کې مجلسونه برابریږي، د هغې زنانو د غزلو د ناچو د اتڼ د اورېدو دپاره به خلک را جمع کیږي، او د هغې د اورېدلو دپاره به خلک ورته ګوري او خلکو به غوږونه ورته نیولي. نو پیغمبر علیه صلات وسلام وایي دام زما د امت د فتنې زمانه ده، چې بیا به زما امت په ډېره لو فتنه کې واقع ډېر به داسې چې دې امت کې به حیا ختمه سي، پلار به هم ورته ناست دی، زوی به هم ورته ناست دی، پلار به د زوی سره نه شرمیږي، زوی به د پلار سره حیا نه لري، نارینه به هم ورته ناست دی، زنانه به هم ورته ناست دی، نارینه به د زنانې سره حیا نه لري، زنانه به د نارینه سره حیا نه لري. چې دغه مخلوط محفلونه د ناچو د ګانو په امت کې ډیر سي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي دا زما د امت د تباهۍ زمانه ده. ولې؟ ځکه دې وجه باندې دې امت کې حیا ختمه شوه. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي الحیاء من الایمان، الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا د ایمان یو شعبه ده. چې کوم چا کې حیا ختمه شوه هغې کې د ایمان ترتیب کمزور اس. او پیغمبر علیه السلام وایي اذا لم تستحی فافعل ما شئت، چې کله د سړي د سترګو څخه حیا ختمه شوه بیا چې سړی په معاشره کې کوم کار مخ لراسي بیا به دی هغه کوي، بیا به نه د پلاره څخه حیا لري، نه به د موره څخه حیا لري، نه به د مشره څخه حیا لري، نه به د کشره څخه حیا لري. او چې کوم چا حیا ختمه شوله نو بیا خو د هغه سړي غیرت ختم شو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي الغیرت من الایمان، غیرت دا د ایمان یو خاصیت دی. او لا ایمان لمن لا غیرت له، چې کوم چا کې غیرت ختم شوی کې ایمان ختمیږي. پیغمبر علیه السلام وایي انا اغیر ولد آدم، زه د آدم په اولاد کې د ټولو څخه غیرتمن انسان یم، والله اغیر منه، الله تعالی در ما لا غیرتمن دی، او من غیرته ما حرم منها الفواحش، من غیرته حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن، د الله د غیرت دا تقاضا ده چې الله تعالی ظاهري او باطني ټولې فواحش کارونه پر انسان باندې حرام کړي دي. د هغې وجه دا ده چې کله په انسانانو کې غیرت ختم سي، حیا ختم سي، نو بیا خو هغې زمانه پر دې امت د فتنو د ستړو زمانه بلل کیږي. نن تاسو ګورئ چې کله پخوا به دی شراب ام الخبائث بلل کېدل، نور اعمال و ام الخبائث بلل کېدل، لیکن زموږ په کورو کې، زموږ په جیبو کې، او زموږ په ماحول کې چې د کوم حالاتو سره مخامخ یو، یا د ټلیفون په شکل دی، یا د ټی وی په شکل دی، یا په نورو اطرافو چې په هغې کې همیشه دغه زنانې چې د ناچو د ګانو په شکل باندې ښکاره کیږي، په دې باندې هم د انسان د حیات ترتیب بالکل د منځه ځي. یو ماشوم بچی دی چې هغې کله راپورته سي، نو دی د پلار په ټلیفون کې گانی ویني، دی د کور پر دیوال او پر سکرین باندې همیشه گانی په ټی وی کې ویني، د هغې غریب د دماغ د دې گانو بجانو سره دومره معلوف او عادي سي چې کله څه زمانه بعد یو څوک د دې د حرمت خبره کوي، ده ته داسې ورمعلومیږي لکه یو څوک چې ناوله د قصه کوي. نو ځکه دا ام الخبائث دی. زه تاسو وایم که یو سړی په دې کې دا وایي چې زه خبرنامه اورم، نو د خبرنامې کې د فاحشه زنانې نه راځي، او د هغې اتڼونه نه راځي، او د هغې قسمه قسم ترتیبونه نه راځي. او ډیره د افسوس خبره، د زنان هم دې ته ګوري، نارینه هم دې ته ګوري، او مشر هم ورته ګوري، او کشر هم ورته ګوري، او زوی هم ورته ګوري، پلار هم ورته ګوري. نه یو د بله څه حیا لري، نه یو د بله څه شرم لري، او نه یو د دې بله څه سعار لري چې یاره زما د پلار و مخته زه دې عمل ته څنګه ګورم، زنانه خور د ورور و مخته زه دې ته څنګه ګورم، او بل زنانه د بل قریب و مختدی ته زه څنګه کوم. حالانکه الله تعالی قرآن کریم کې وایي ولا تقربوا الفواحش، دا فواحش دی دل به نور ژوندی کیږي، ما ظهر منها و ما بطن، که ظاهری دی که باطنی دی، دی ته به سترګې نور اړوي، د دې څه به ځان ګوري. پلار غریب کو ډیر ځله په دې دوکه کې راغلی دی چې زما کشر زوی دی، اوس یې بیا ټلیفون زده دی، اوس یې بیا ګیم زده دی، او زما بچی به په دې شانو کې ولد سي، زما بچی به په مستقبل کې ډیر
حالانکہ قرآن کریم وی وعسا ان تکرہو شیئن وہو خیر لکم وعسا ان تحبو شیئن وہو شر لکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. ڈیر زلہ یو شیطا دا بچی دا پار خیر بولے لیکن اغستا دا بچی دا بربادے ذریعی. ڈیر زلہ یو شیطا دا بچی دا پارا ناپوہی بولے لیکن اغستا دا بچی دا خیر ذریعی. جگہ دا خیر و دا شر مالک اللہ تعالیٰ دے او دا خیر و دا شر علم دا اللہ تعالیٰ سر دے و انتم لا تعلمون تاسو بدین پوئے رجی دا خیر کر دے کا شر کر دے. پیغمبر علیہ السلام بل علامت فتنی دا بیان کری دا چی کل پا معاشرہ کی حیاء ختم سو. بس دا دی خلاصہ دا دا چی کل دا معاشرہ سا حیاء ختم سو او معاشرہ دا بی حیائی پا ترتیبو کرالا. ما شام ہم دا تا دا بی حیاء پیلم لگیج سہار مورت لگیج دورزی مورت لگیج دشپی مورت لگیج او دا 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 نوجوانی زمانہ دا او دا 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 شہوت و دا جذبی زمانہ دا او پر دی باندی دی خوند اخی او پر دی باندی دی ذوق اخی. پیغمبر علیہ السلام وی زمان امت باندی دا زمانہ رازی ہو لیکن امت دی وقت کی پتنو تا تیار سی دی وقت کی دسترو مشکلاتو تا تیار سی بیا با درنگارنگ پتنو درنگارنگ سترو سر دا امت مخامخ کیس.